السلام علیکم ملګرو عدنان جان او په نننی ویډیو کې به مونږ د دوه داسې شخصیتو خبره کوو چې کوم زنانه دي چې یو مثبت دی او یو ماینس یو ماینس دی یو د اخلاق مجسمه ده او بل د بد اخلاقی مثال دی دا راته وسوه چې اول د کم یو خبره کول غواړي ضروري خبره ده چې سپین تور رڼا تیاره ورځ شپه مر او سوره په دې کې خو اول ذکر چې راځي د خوبه راځي د خوبه راځي د خو خبره کوم غوول کو نه یو سنگر چې نن سبا ډیر زیات خدمت شروع کړل دي بالکل نن سبا شروع نه سلا متاثرینو د پاره کنه بالکل سو څنګه ګوره دې خبره کو دا حدیقه کیانی حدیقه کیانی یو داسې شخصیت ته چې هغه نه صرف سینګین کې په پوئټری کې په سوشل ورک کې نوم پیدا کړی دی بلکې هغه په سیاسي توګه باندې هم داسې هلې ځلې کوي په سکرین نه راځي خو خامخا خلکو ته پته لګي هغو خلکو ته کوم چې په سیاست کې ملوث دي عدنان جان حدیقه کیانی اعلان کړی وو د 50 لاک یا 1 لاک کورونو نه بلکې د 100 کورونو اعلان کړی وو چې زه به 100 کورونه سیلاب متاثرینو ته جوړوم او هغې بیا دا ثابته کړه چې 100 کورونه سیلاب متاثرینو ته جوړ کړل اوس په بیا راشو هغه ماینس پوینټ ده دې سره زه یو څیز اډ کوم اثر چې دې د کوم اعلان کړو د دې د پر خو وزیر اعظم هغه یو میسج هم دغه شو کنه چې تاسو 100 روپۍ جمع کړئ وزیر اعظم فلډ ریلیف ته برا دي په دې به موږ دیل سکو په هغه څه شوي دي کنه خبره ده ټرسټ ته هاو زه اوس اعلان کوم چې یار زه سوشل ویلفیر چلوم ما ته پیسې راکړي ما ته به خلک څومره پیسې راکړي بل طرف ته کوم مدر ټریسا چې کومه وفات شوې ده هغه اعلان وکړي بل طرف ته که عبدالستار ایدي اعلان کړی نو څومره خلکو به ریسپانس ورکولو د وزیر اعظم او د حدیقه کیانی کې فرق دا دی چې په هغې باندې خلک ټرسټ کوي او زبردستي پرې کوي او دا یې ثبوت دی چې 100 کورونه یې جوړ بل سره هغه حدیقه کیانی که تاسو وګورئ تلې ده هغه خلکو سره څنګه ناسته ده ډېرو بلکل د هغې دوک درد یې څنګه محسوس کړی دا هغې سره څنګه مینه کوي د ماشومانو سره هغه زنانو سره پکې میلاویږي بل نو ډېر یو ښه کار یې کړی دی سر جی ښه کار یې کړی دی خو بل طرف ته چا چې بد کار کړی دی زموږ بدقسمتي دا ده چې هغه بد کار چې چا کړی دی حریم شاه نوم یې وه ټیک ټاکره ده چې صرف یې په کریډټ باندې داسې ځي چې د هغه ټیک ټاکره ده نه سنگره ده نه شاعره ده نه وکیله ده سر جی خو ګورئ د حریم شاه تعلقات هم ډېر لرې پورې دي ډېر لوړ دي ډېر لوړ دي تر وزیر اعظم هاوس پورې هم څه کنه یار وی یې نو د دې نه غټه هغې ویډیوز مخې ته راغلي دي خو د بده مرغه زمونږ د کام بدقسمتۍ ته ګوره چې حدیقه کیانی مو هېره کړې ده او هغه حریم شاه پسې ګرځو بلکې ما په فیسبوک باندې پوسټ کړی وو چې دا حریم شاه خطرناک ویډیوز راغلي دي مړه عدنان جانه استغفر الله هغه صوفیانو هغه حاجیانو هغه مولایانو راته سلامونه را شروع دي سلامونه را شروع دي چې دا ویډیو بلا څنګه وي او دا ویډیو بلا څنګه چې د حریم شاه ویډیو خو په ټرین کې ماشاءالله کا ټوئیټر باندې سوشل میډیا هر سړی پہ لګیا دي خبرې پہ کوي بالکل او بل طرف ته کته دي کا کیا نه وګورو هغه مونږ هره کړې هغه مونږ هره کړې د نو دومره کریډټ پکار دي دومره ماینس ماین سره چې مونږ اوسېږو نو خیال مونږ کې چې زموږ دا تقدیر چې کوم روان دي دا بدل شي اجمل خټک وای شي په تدبیر کده کوټې سورې بن نکړي دا تقدیر دی چې بدغه کوټه اساسي حدیقه کیانی پکې سر یو سپکر کوم چې کورونه سکولونه ډسپنسریانه هغه ماشومانو له کتابونه نو یو ډېر زبردست کار یې کړی دی او ویلډن حدیقه کیانی ویلډن ویلډن ویلډن